ما شرط ولا دادي كي الله رسول بار دي بانغوي فديكي دانه ته خلق دا وي دي سره وقت نه جماعت تا اتول مري بانغونو ويل خلق بگ زين کراغه بیا خوشي نه ملاويگي جوکه جي قران پاک الله صفا اعلان کړي دي چې تاسو عمل کوي نو عمل به کوي چې خالص د الله رسول پاره دي قیامت پر زبند اعلان کیږي چا چې چا له پاره کوم عمل کړي لا شغنه بدلا واخلي لہذا کہ بانگ اللہ رضا پارا ویلی نو بدلاؤ ملاوی گی تو اللہ رضا پارا نہیں ویلی بیا و تو بدلا نہ ملاوی گی دری دی وجنا نبی علیہ الصلاۃ والسلام مونگ تدا فرمائل چتا سو اخلاص پہ ہر عمل کے پیدا کرنے اخلاص اور لازمی دی نو کالا چتا سے بانگ تو وے نو بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہم ارشد الائمہ اے اللہ ائمہ تو چکم دا ہدایت کی واغفر للمؤذنین او دا چکم بانگ ویرو والے ددو تو مغفرت ہو کی او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامه دا استاد بانگ واسط سو گوری اغه انسان اوری کہ اغه پیرے اوری او قبل یو شی اوری جکہ ہر شل اللہ تبارک و تعالی یو شعور ور کڑے دے اغه اللہ تسبیح بیانی نک گٹے بن سا آواز لگی او کہ اغه پیو سوری بن سا آواز لگی دی بانگ او کہ اغه یو کان دغه من لگی ونی من لگی یو بوٹی بن سا دے بانگ آواز لگی دغه دی بانگ آواز کوم دے دا دی قیامت پر زی من دے دا بوٹی دا کان دا انسانان دا پیران ټول بتاله پارا گواہی ورکی چه زو گواہی ور کوم چه دا سڑے موحد او دو دی اللہ رضا لا پارا دا بانگ ویر دے دو دی اللہ رضا لا پارا مؤذن او بانگو نہ ویلو لی اللہ تدل جزا ورکی او دے دی جہنم نہ بچ کے او بیا دل پارا دا یقول ان الشیطان اذا سمع النداء بالصلاة ذهب حتى يكون مكان الروحاء کالج مؤذن بانگوی دو شیطان دمر تختی دمر تختی چ سمرا چی روحا مقام چکم نے مدینہ منورہ نہ لری دے ددی روحا مقام چکم نے مدینہ منورہ نہ 36 میل چکم دے غلری شپگا دیش میلا لری دے دمر لری شیطان دے بانگ دے وجنا او ددی دی آواز دے وجنا تختی نو گویا مؤذن نہ شیطان ما تختی نو خپل الفاظ سے کول چکل داس طریقے سر تے بانگ وے اللہ تبارک و تعالی تعالی اجر رکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی المؤذنون اطول الناس عناقا یوم القیامه د قیامت پر زبان دی بانگ ویلو والا با د سټونو چکم دی اوس مړی دا بوچتی وی نه بده اوچت خکاری یا باندې شری د خبرې وی دوب دنیا کې بانگونه ویل دوب خلق الله طرف تا ورو دوب اذان کو لہذا دول اجر دا ملاویږي چدو د شان دی الله ولا سټ د نور مقابله کې اوچت کو او حدیث کې پاک کې دی بل حدیث نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ روایت ته چې دی کسان داسې دی دا د قیامت پر زبان دی د مشک په ډیرو باندې ناس وی او یو هغه کس چې هغه له الله تبارک و تعالی یو خپل اقا ورکړ دی په انسانانو کې او یو اقا الله تبارک و تعالی دی د چې انسانان د چا ماته پاتې کیږي د هغه خدمت کی او د خبره اومني او د الله تبارک و تعالی حق ادا کی د سړی دا الله تبارک و تعالی قیامت پر ځ باندې هغه اوچت مقام ورکړي ځکه چې د مالک مخ کې بیا سړی عبادت نشي کولی هغه وته وخت سره کار وي نو دیش دو الله عبادت هم کوي او د مالک خدمت هم کوي نو په داسې صورت کې الله تبارک و تعالی د قیامت پر ځ باندې مشکو ډېرې باندې لکېنی دویم هغه کس چې هغه د خلقو لپاره امامت کوي په داسې حالت کې چې دا خلق د هغه نه خوشاله وي نو دا امام لپاره الله تبارک و تعالی چې مقام ورکړي او دریم نمبر هغه کس چې هغه پنځه وخته خلق الله مؤذن دی بانگ وی جماعت ترا بلی دل بالله الله تبارک و تعالی د قیامت پر ځ باندې د مشکو په ډېرې باندې زیور کی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمان من اذن 70 و 7 سنین محتسبا چوس یا الله رضا لپاره د ثواب په نسره وکاله بانگ وی کتب له برات من النار دل د جهنم نه برات الله تبارک و تعالی اولی کی د جهنم ته نریګم او یو ذکر دی ان المؤذنین والملبین یخرجون من قبورهم يؤذن المؤذن ويلبي الملبي لقيامت پر زمان دے کر خلق چرا پاسی مختلف حالات کے بارا واسی نو کم مؤذن چکم دے چکل قبر نرا پاسی تے بانگی دے اللہ مخلا روان وی تلبیہ والا چکم حرام کے دل با عمرہ لا حج لا اول تک دے تلبیہ پہ حالت کی وفات چھ دے چ قیامت پر زمان دے پاسی دے اللہ مخلا راضی او دے لبیک اللهم لبیک وی او دے اللہ مخلا روان وی سمع چت مقام دے مؤذن خدای چ خپل زانو پہ جانی او دے خپل الفاظ پہ جانی صحیح کی او دے خپل چکم دے اگر خالص دے اللہ رضا لپاره بانگوی دول اللہ تبارک و تعالی او چت مقام غور کی